ظاهراً د افغانان د اوسنۍ حکومت لپاره نړیوال رسمیت پیژندنه یوستر نه غوڼده خو اسلامي امارات وایي چې د هری ورځ په تیریدو سره بهرنی اړیکې لپاره خدو په هاله کې دي په ورستي اقدام کې هم روسي ویلي چې اسلامي امارات د افغانان یو واقعیت د یو ماسکو لور لسخه د طالبانو د نوم د لریکول پر مسألې باندې غور کوي خو د نړی او د اسلامي امارات پر ماینس کې د تعامل په برخه کې اساسی ستونزې کوم دي نړې وای چې اسلامی مرسته سره مشروط تعامل غوړي خو امارات په جواب کې ویل دی چې ته هیڅ څو فرمایش نمنې په داسې کې چې په افغانستان کې جګړه پای ته رسیدلې ده خو افغانان لا هم انتظار دي چې کله د دوی حکومت نړیوالو له خوا په رسمیت پیژندل کېږي او کله د دوی حکومت او دوی د هيواد له نړیوالو سیاسي ځواک څخه دبان دراوزي څو مهمه پخته نیم د افغانان او د نړی تر مینز د تعامل په برخه کې د ستونزې غوټه چیتده او د اسلامي مراد په تقدیر کې رسمیت پیښندنه شته او کنه او یا نړی د اسلامي مراد سره د افغانان په مسالې کې له تعامل پراته کومه له حل لارو هم لري او کنه څنګه سلامونه عزتمن والدن کوسلی مشی تاسو ته د خبري غوري زمون سوني ازم الدين شفي په تودو خبرو کې دغه مهم پوښتنو ته ځوابونه لټو د دې په قدمه مننه موږ سره یو ځای شو دی په مرکزی سټو کې د سیاسي چارو شنن کوي محیبول الله شريف صاحب د پهنټون استاد بوهان ګل رحمان قاضي صاحب او اوراتون کې سو شبو کې به هم د اسلامي امارات ویان زبيح الله مجاهد له موږ سره یو ځای شي تاسو خل سلي مشيخ رحلاست شريف صاحب دا باز ما تاسو سره پيل کوم ولی افغانستان په یو وخت کې ټول غشنل دي چې غرد حکومت لپاره د ملت لپاره د برنی اډی کول پرې ضروري ده فارسک په افغانستان کې اقتصادي خوشي بیا پدې هیواک جګړې کې جګړه پاتوره سی چې یو حکومت حاکمیت ورسېږي بې نړیوال سره پریکون کوي دا حالت په افغانستان په سیاسي تاریخ کې ترکل دوام پیدا کړ بسم الله الرحمن الرحیم د هر سنه مخ کې درهناقوازي حساب ته نیازای حساب ته مجاهد صاحب تا خپل نیکه هيله والسلامونه وړاندې کوم وعليكم السلام دې ډور باندې وروم د افغانستان غیرتی او میړانی ولسته خپل نیکه هيله والسلامونه وړاندې کوم او خدای نمه هيله دادا چې تر دې دمو زلون د خدای په نور باندې او شان یو ولدي ورسته هم د پاکستان ته اله ولري ډیر یو ښکلی موضوع ته اشاره وکه یا صاحب ریشتیا همکله چې په د هیواد کې یو اندازا سمسمه کار شي نو بیا کارښت سیاسی او امنیتی او استخباراتی مشکلات سره مل کچيري په د هیواد کې امن راشي او استقرار مسله زیاتوی نو بیا سیاست او اقتصاد کې مودي مشکلات سره لاس او غری ونه زمو په نظر باندې د نړی تر تاریخ تک او ګورو د سیمه تاریخ تک او ګورو او سني معاصر وضعیت تک او ګورو <سؤال> هاغه هوا دونه چاغه په صوبارخه کې په خپل ځان متکی ندي عموما د دغه سي اوران او یا وران کار یا ډیرو زیاتو لوړ تحولاتو او بدلونونو شاهد وي <سؤال> سياسي درهيات سياسي خپلواکي اقتصادي حقيقي پنڅټيز په ځان بسیاتوب لدي سره په خوکه دومره غختلτια چې په سیمه کې خپل شتون او خپل ځای ځایګې وساتای شي دا عموما په دغه هیوانونو کې کمزوري وي او د دی لوی او مهم عامل دا وی چې لوی قوتونه د دې په سرچانی وهې او اکثریت واخ د دوی ژوند د دوی استقرار د لوی اشتمانی د دوی ځای ځایګې دا د خپل نفوذ غوښتن کو یا په اصطلاح پرښتیا غوښتن کو په پا شیطانی پالیسې ښکارکئي او اکثره وخت دا ملتونه په جنجال کې کېږي لکه ان تر ټولو خطرناکه مسأله چې دغه ملتونه یا د غولسونه همیش نارام ساتي اگر پددی ول څونو کې هر ارخیز ژوند او پو یو خلکو او د مستقل خلکو کمخت یا دغه شخصياتونو کموالای چاغه د هیوا د دولت ملي ګټو ته ډیر کلک ژوندوي او د خدای جل جلاله په خوا کې د مخلوق سره او د خپل ځان سره ټینګ جذبه ولري چې په هر حالت کې بدای خپل هوا د خپل ولست په ښکل باندې کار کوي دغه مسأله په موګه او په دغه درې مینالی په هوا دونه کې د حقي هوا دونه چې ما دغه تعریف ورته کړو په دغه هوا دونه کې اکثره وخت دغه مسأله ډیر زیاته ده او افغانستان یو د هغه هیوا دونه یو هیوا دی تاسو وګورئ هر فکر چې په دغه سیاسي سټیج باندې په افغانستان کې کی رامنځته کیږي یا مترح کیږي یا د واګي پالاسکی اخلي په پا داسې قسم باندې مخ کیږي چې هغه د فکر ډیر بنسټیز او مسلکی خلک هم نور تشات کیږي چې دا تاسو کا ویه عمده لامل دی اچي زه فکر کومه ياني په ملت کې په یو ريجيم باندی په یو حکومت باندی په یو سیاسي بهير باندی ډېر اتکا او ډېر اعتماد اوس نه را منست کېږي او ملت چوپ پات کېږي ماثال پات کېږي کوشش کوي چې د ابهام ټکو ته ځواب وویل شي ډيري پښتني ورساوي چاغه پښتني باید ځواب شي خو تروس ځوابيږي دغه پښتني بیا شريف څه ما مخکې ووای چې څو نقطې د ضعف موږ لرو او دغه د ضعف نقطې اکثريت وخت خاغه غلیم چې د هوا د استقرار نه غوړي، خاغه غلیم چې په سیمه کې سم سمکان غوړي او یو انساني ژوند نه غوړي او هميشه د خپلو ګټو د خپلو شيطاني مخو لپاره کار کوي، دا هغه لپاره پدې کې د لاسانو زمينه برابر کیږي تر څو ګلس بیا د رژیم په مقابل کې و جنګي، یو شعار پیدا شي، یو انديشه پیدا شي او بل اخر هغه په داس شکل باندې وکړي چې د دې ملک حقيقي وختني د ولست اړتيني ارمانونه تخاورلاندي. درجاته من په خوښه شې، قاضي صاحب یو په اړه او په تاریخ کې افغانستان د سټرشو وایده چې د روحوادو په افغانستان کې حضور دلول رسمي پیژندنه او سفارتونه او اړیکاتات او اړيکه هم وي یو د سي حالت رغید لکوز چې نړیوال افغانستان <سؤال> سره یو پریکون اعلان کړی ده حتی ګټه کې وسشته هغه بندیزونه په خپل ځای باندې د افغانستان پیسې دوی څنګه ګل کړی دي او حکومت هم په رسمي نه پیژنه andet دې هدا پولیسي غا چاوکي په ملګرم لاتو کې هم وخت نه ورکوي څنګه یو رنګ هر څلرو او یو ري ټول څل لا سره ورکوي بسم الله الرحمن الرحیم والرضوان والسلامون التسلم استازم کارم به غرم علما شفیص به غرم هوا دواله خپل سلامونه وراندکو ک داخله کې د خارج کې وای موږک دالن تاریخ سالوخ تو کالونو په خوانه تیسه د سالوخ په دوسه کالو تاریخو ګورو نو موضوع بالکل ویزه ده د ټول شعب د موږ لپاره د بقا لپاره د سبا <تسجن> لپاره ډېر ضروری دی اوله خپل اتفاق او اتحاد دی ووالد ولسم چې متاسفانه دا متاثر شوې دی امیشه او ک حکومتونه مرغلي دي حکومتونه مرغلي دي د 10 ساتله چې 10 ساتله موجب دی چې شوې دی چې وزیر دی زړ پوي بدلون تبديل شي دا ما هم دوه خبره تعليمي خبره چې ولوس بیا تعليمي هفتهي د پوي خووندې شده بیگانه تاثیر لاندې راهش چې دي تاسو وړاندې کوم ډېر ستونزې دی اوس بهږي د ستونزه ډيره برملاشه ولري چې د انجن د پاره داسنسته او علاقه د پاره منګیزه د درس ویلو نشته دا خوینده د پاره د خپل توان دریم خبره دا چې په خپلوا نار استقلال است... اقتصاد چې متاسفانه مونږ همیشئ موتاج ملک او بلتم لا سوق دي دا به سو خوشنه د کريجه بازار معلوماته کی شو چې <applause> اوسه جو د خبرته چاغه نړیوال راغل هم خپل هدف نه درلودل خاص هدف نه درلوده متاسفانه مونږ خپل د دغه نه داسمه سپاداوونه شکر نو ریواله سپاداوک هدا عظمی سپاداوک خپل اهداف لپاره په مونږه ومنش کالج د وزارتنه چې ټول لته راغلی او هدا عظمی د افغانستان د بیا ودانۍ لپاره د افغانستان د جوړښت لپاره په افغانستان کې د اساسي کارونو لپاره او په افغانستان کې د دیمخنیوي چې بیا افغانستان کې جنگ تکرار نش او یو دایمي صباتو زده پر مته سپانه چې موږ څنګه سم استفاده ونه شب کړې. ځکه، کاځي شپ هم دا غنړېوال په جاپان باندې هم راغلل، د غنړېوال په جرمنی باندې هم راغلل. نن وردا دی ودونه چیرته دي او موږ تم چیرې راغلل، موږ چیر هیڅ څه تونه نه سېدل. زده سره مانم جاپان افغانستان استقلال له وخت یې اخست. خو جاپان او افغانستان فرق پدې و چې جاپان جکترین معاش فنواله مستاد ته مقرر. سمه تعلیم یافته او په افغانستان کې فقیرترین قشر معلم او استاد خصوصا چې موږ د تقاعدم نور کې او خوران مریضانو دې سپینګیرم دي کارم نشکوي او توقع ما غا تقاعد په ما حال تعلیمي وجه په افغانستان کې همیشه ضعیفه او کسان د کار څخه په کې دې ته توجه او صنعه اوسه و زمغه ځميان لال الخارز ته تحصیل کو برتره لغ په واته کې بو کارونه باندې یا سمیر بخښل خو تاسو باندې باندې څه زیات ترغه تحصیل غوري چې ټول دی وطن یو د بلسیو وطن اجبارا وتل او وسم د وتل په حالت کې دا پاینده کې د لویتوان رسې وسونه معلومي دا وخت معلومي چې دامل کلګ را جوړ شي به موږ دې ته اڑ شو چې اوس کار نو وای د کارت اوس مارش زکه چیکار او اړ دي کارت او نس بارے هم قرآنی آیات شریف دی ربی ته په صراحت دایچ ان الله امركم ان تودوا الامانات ال ال رسول صلی الله علیه وسلم فرمای ک دا کارونه شنو ځکه وای زوس د امر اله غیر اهلی فنتز ورسا و کثیر تاس او کار غیر د ال توس پر د سختي بدر بندره چې ک قیامت نو په هغه حال باندې دا باقوه معلومیږي چې موږ د سونه ستونزره مخامق کست د بل اقتصاد خبره د اقتصاد وزمنه صفر دي زه نو په یغم چې څنګه کېدای شي چې مونږ اوس په د حالت کې چې سیاسي روابطم د ټولو ملکونو سره دغې قطشوي دي او اوس مونږ خپل وټرم نه دیابات کړي چې خپل اقتصاد باندې مونږ اختلاف څه وی کولای شو کومه لار به غوړه کولای شو زمما <مشورات> ش را دا دادا چې موږ د خپل پالیسی ته لګ تغییر وکړو لغ خپل ځان را جوړ کو اول په داخلي ساته کې ځان را جوړ کو چې په داخلي ساته کې را جوړ شو د ټول لوړ د خبره دا ده چې په داخلي مشروعیت تر لاسه داخلي مشروعیت د دا پاره ډیر ضروری شاندې چې هغه باید شي وي ډیر بدシティ کارونه دې چې باید شي وي چې متاسفانه یو قسمت ډیر لایونه شول تر څو په مراسمه پاتې دي او دوه مې دا خبره ده چې دنیا نه یو کل دی یو دې کده د دنیا نه پنځوا کې ژوند نكي دا ناممکنه خبره ده نو موږ باید د دنیا سره ژوند ولرو خو په کوم حالت کې په متقابل احترام کې په حسن نت کې او د هر ملک خپل ګټ چې هغه خپل ګټو حاکم دی بخه سلامت سه کولی وطن خوښیب چې د یو مسلې چې قصې به شریک غدا د چې باید په سیاستونو کې په پالیسیو کې بدلون راولې د لپاره چې رسم په ش탠ي پلیری باندې حرکت وکو کوم سیاستونه دي مشخصه چې بدلون مو په کې راول کومي پالیسي د چې ملک په غو کې په غلط رواني او باید په دې مسلې کې راوګرځګو د سره پریکړه وکړو ل سره په غوور او او یو همسرب کې پیدا ترټولو زموږ په نظر زار باندې مهمه مسأله دا ده چې یو مشترک تعریف د زن او موضوعاتو د پاره پیدا شي چې هغه د افغانستان د خلکو د افغانستان د شته نظام ترمنز د ناليوالو ترمنز یو معروف او یو پېستلمن شوې تعریف او ټول په باندې عمل تا راشي د زنم موضوعاتو په ارتباط باندې چې نړۍ وال غوته ورته نیسی د هغې نه مخکې زغړم د افغانانو مسأله یاد کوم تر ټول خطرناک مسأله دا چې د دې کولا پوره کیږي زموږ ساس مکتبو نه تړلی پاتې دي البته زه د خزو مکتب د شباګم نه پورته کم د دې سره په خوا کې نجدي دوه کولا کې چې په هنتونو نه و تاړل شو تر اوسه پوری مو لستا ن د خپل کار په ارتباط خبره کړې ده ن د خپل پلانټ په ارتباط هم خبر اورتا کړې ده ا ن د رتلون کی په ارتباط باندې هیڅ ډول رناو ورکو په پرانا هلې کې هواد او هوادوال ژوند کوي په دی مازو کی د دې سره په خوا کې د کار مسأله ده د نړۍ والو سره د بین المللي اړیکو مسأله ده د مختلفو ډیپلوماټیکو نورمونو تعریف او د حق مقابل لوري د پقناعت ورکول دي د سیمې د هیوا دونو هغه تشويشونه لري کول دي چاوی بار بار تکراری زپدې کې هیڅ شک نه لرم چې اکثریت د دې فقط د دپ خاطر بنده کاریږي چې په نړیواله کچه اسلامي امارات باندې فشار راولایشي او د دې خپلې ګټې پکې خوند شي نند افونیستان دی خلکو نیک مرغي ورته مطرح ده نه د سیمیا منیا ترته مطرح دی لکه څنګه چې موږ تاسوس په نړۍ واه لاکه پر او بیتو کیوینو او تر ټولو یعنی مهمه او اساسی مساله ده دا ده چې تر هغه وخت پورې چې موږ په کور دیننه د تقنینی برخې نه نیولې د اطباء او د حقوق ترپوله پوري او دغه ټول ژوند ته یو واقعي تشریعي تنظیم ورنکو په هیڅ ډول باندې موږ تاسو نه شوکاواله اننه اننه عس... اسري عس... عس... او پرمختلې نړی ته قیناعت وار چې ستاپولس کې د سکارسانوی چې هغه ناراضه وي نو دا تر رقم ممکنه شي چې ته بهراني ته چې هغه په بلج بغاګي بیا ته قیناعت وار کی دا ډیره مهمه مساله ده چې لمړی مخ په کور کې د مشروعیت او د خدای جل جلاله په وړاندې د مسؤلیت نه د اخلاصې دوه هر څه عملی کو زه هیڅ کله نه وایم چې ا پرابونو کې ډېر مشوره دی چې واځي د سهار او د مرخاتو ترمنځ کوونکی دا صحیح خبر ده لکه چېرې مو کار شروع کوک کچېریم ګولس همیشه د ځان سره په تصویر کې وساتو همیشه ولس پرناکه وساتو د دې د تعلیم د دې د پرمختګ د دې د زهن د روشناکه ولو همیشه دوی ته د مثبت او واقعي معلومات ورکولو لاله لري دا ولس د ځان سره وساتو چې د غلیم کوم پروپاګند چې کیږي یا کوم شای چې غوالي چې یو شای د افغانانو غښتنوي هغه د خپل غښتنه مطرح کی او خپل سیاسي اهداف دغه شاته پر تساکي دغه فرصتونه یا دغه دوران کاري هغه سوری او یا هغه ته او کوچنی لارې په کټ کې باندې شوی وای او کله چې ولست د خپل هوا د خپل حکومت او د خپل نظام سره ودريږي دا بیا ډیره مشکله د نړۍ والټولنې تشلاغي په مقابل کې ودريږي یا ساسه ما شروعیت ساسه به رسمیت پیژندنه ساسه د نړی سره حتی الی کی ولو که ساسه خپل تعریفي ولو که ساسه مربوطتي وي ساسه په ځنګړي وي ګنړي والا ټولن تر زیاته کچا پوري ته زیاته حدا پوري د در سرهمني اما دا چې ته د نړی سره هیڅ شی مشتراک ونه لری دا بډیره سخت وي او ټول مسالې واځي د ته ماتل کول چې یو واځ یو تعبیر باید په هر شکل باندې عملی شي سمو په نظر باندې بده با بیا عملی نه وي ورسته به بیا مخډور په هیماني وکړو چې کاش کې د دې وخت نه په دې شکل باندې کار اخسته وای سمو په نظر باندې په افغانستان کې هر سیاسي سرچ کلل ریشو یاده بیا ډېر په هیماني کړي امه کړه چې په قدرت کې واکل چې په واقع کې واکل چي د عرش په گډي باندې و نو په هغه وخت یې هغه صاف ورنونو تنیدې کړې چې د کولای شوي اني هميش مراماتی په دیا چې ولکې کې چې اشاره ای ته وضعیت د سیده چې موږ څنګه شوای کاولای نه موږ مجبور یو چې د تنګو حالاتو د سختو خندونو په مقابل کې بل اخر د خپل ولول ستاسو یو څوک چې ولس په دې قناعت وکي چې د زموږ لپاره اخلاص کړای دی او هغه څه چې په واسطه وروه مو ته وکړی دی د دې ولس میران او درې دانو بله خوشحرفسب دغه اقدامات لپاره دغه تغیرات لپاره سومره موږ همونه پورته کړی دي په کافي اندازه مو درسونه اخیستې د تیر نه چکهونه خو زیدلو حرکتونه کړ په کومالات کې پات څو چیرته ورسیدلو د اوس لپاره غوونه پورته کړی دي چې حالې کو کڅومره هم سنزمنې کڅومره هم سختی حداقل حرکت وکړي چې حالې کو کینو خبرې کولایو پیدا کو تر اوسه پورې یعنی سړی داس یعنی شویلای کې ډیر به انصاف هم وی چې هیڅ ګم نه دی پورته شوی اما کپه واقعیده ول باندې سړی په الله ایمان ولری او د دې ولست دار درساوی او دا ایمان ولری چې ورز به قبر تک وزګم او دا غینه ورسته به د خدای په وړاندې تنها و درېګه موضوعونه په پښتنې کې نو دا به و نه شویل چې د کوم غمونې چې پورته شوې دي دا کافي دي دا ډیره مهمه مسأله ده دې ولست لپاره موږ مجبور یو چې د هر چا دروازه و ټکو دې هر چا سره خبرو تکینو خو د افغانستان ملي ګټه د افغانستان خپلواکي د دی افغانستان دین د دی افغانستان انساني او اخلاقي شرافت او عیزت او زای زایګي او د عیزت د نفس عیزتي د هیڅ کله به تاسو ولا نه درانشي مګر <متصف> مهمه مساله دا ده چې په نان نانې نلېواله سیاسي لوبه کوي یو یو ځپه یو فرهنګ او یو فکر او یو طرف تاک د دی دله ملکي د دی چ په ډیره اسانۍ باندې ستاس مخرباب اسمه په نظر باندې ننن نه لري د تا راغلی ده چې ته که په هر شکل باندې وي خپل میلی منافع او خپل اهداف ته باید په خپل سیاسي بصیرت لار پیدا کی ک د غلار نه شي پیدا کولای نو فرصت تا غوڅي وخت هغه تیرا توره د کدي غوڅه غوڅه کوي تا غوڅي دا د مو د فرصتونه ده لاس اوزي په هر څه چې په قضیسه په څنګه وکړي شو چې د نری سره یو غړژه پیدا کو چې دیوبل په جواب باندې پويسو کینو خبرې اترې وسرو کو او ظاهر داسې کوي چې نړی وایي چې زه د سر مشورو تعامل غواړم امارات ته وایم امارات مرته وایي چې زه هیڅ فرمایش نمنم دی افغانستان په کورنۍ جره کې باید لاسوهنې ونه شي بس یو پریكون د پدې مینس کې او نړی هم مجبوریت لري چې د ونسان موصله کې باید امارات سره تعامل وکړي چې د تواکمنې لري خلک هم دغه مجبوریت لري چې باید دغه مسله حل شي بلخره په سی آزاد سي تګ راته غوښيده بندې زونه لري سي خودهغه ګډه ژوند نه نهمایسته شوي دغه د اعتماد فضا اوسم خرابه ده څنګه دا غولې شو ګور ارزده زنه شروع کی کدا اې تمات فازمنګه د ځان شروع خپل منځي اې تمات ترلاسه او اول خبره دا چې گفتمن ملي شروع یو بل سره کینه او به دا دوه خبرې د منطق یا بقینات کې یا بقینات درک درېمه خبره په کزا نه لې زکه جنگ نڅوغواري او نڅوغ د جنگ طرفداران چې د جنگ طرفدار نه خودوس د منطق خطر طرفدار وي په منطق کې هم دا دوه خبرې چاوه قینات کوي او د قینات ورکه نو کومهغه خپل منځي د اعتماد راه منځک لري شو یو گفتماني بیلیم شروع کوي او شروع کو د دولت د غواټن چې را منځسته وي د واټن د منځ لاټ شي ولسم موږ په خوا کې و دريږي او د دلاره وکولې چې خپل وطنوال د سې یو دغه ته تغیر ته راغونکې ټول په مینامه محبت، سمیمت، صداقت او وطن پالنه سره راټول شي. د تیرې اشتباهګارۍ چې دی اوس لوی ګناه ده، کوم مخکې اشتباه اوس لوی ګناه ده. اوس مونږه اسلامي امارت تر اسلامي امارت اشتباه نه ده، ګناه ده. دوی باید د تکرار اشتباهګانې ونی. هم په ځان ولیدا امل په خلکو پر سم لیډلې وامل په تنظیمو لیډلې نه امل په دوه د دو ورود جمهوریت ورې د خاص د غني اوس دوی باید د دې نه ګټه پورته کړي چې قط تن د خوانی ناکام تجربه نو تکرار کړي نو یو بغت نوې تاریخ د افغانستان رسیدلې اوس موږ اساس نه د افغانستان خ مور نوې صفه د تاریخ وایي وای دغه صفه پس مکه پراته ده دا راځګه کې دا د دا تاریخ دا په صفو کې کېږي شتاسو نوم د تل لپاره پات نه په خصوصا په ما باندې چې د غره سر ملم او په تا باندې چې نن ورځ فعال ځلم او د ابتکار خوندې د قضاوت سبقې یا ورونه افرین وای یا نه و نه فرین وای کچیرم نن وکه وای سوچ دغه پانه راځګه کړ د دا تاریخ دا په صفو کې م کې کی خوده او یو نو افغانستن مونږه جوړ کو چې قتایدانه کوم تجربه کې بیا د تکرار امکان نو نوې زه یقین لرم چې په غوښت کې دغه اعتماد چې داخله راځي شوې وي د اعتماد خپل په بیلملي ساتل خاص اثر درلود دغه مشروعیت په داخلي حد کې رامنځته شو او دا په بین مللي مشروعیت کې خپل خاص اثر لري هغه بیا دین انکار نشي کول حکومت اسبانا د پاراتور سپورې ځکارنه ده ښاغله دا هم په ساسي تاریخ کې کانسپټ کمپي شي بي دی چې یو لوري څو وړي وخت ورسېږي دا د امارات دویم ځل وخت ورسېدل فکر کوي چې اغه درسونه له تیري دورې نه واخیستل سول چی نلارې څه کوي سيد نړې په واکو ظرفیت کې څه ده موږ باید څه وکړو د صفازات جوړونه کوچینړې urband جوړولو کې حکومت بیا لامینځي و شي دغه درسونه خصيصي خصيصې وي چې بیا په دې پړاو کې هغه صفازات الله را برابر امه ونص دا ایوي چې تاسو وایم چې د تعلیم خبره ده چې تعلیم ته توجه نه وشي نو که څه وي دا مخ کې ډېر کم شوه ده او ویل به پرواهي دولت یې را شوې ده او اوس تعلیم دروازه به خطرل شوې ده دا دی یو دویما دا چې د مخکې دورو کې اول ولوس ډېر اعتماد کړې غورز مونږ ورته یو قضاوت هم لري چې به لیدل چې د رښتیا په واسه دروغ زیات شي بین فاصله نه وي دغنی ولس سقوط مونږ ورته ټول د شیدان چې د ملت غیر د در دروغ نه خصوصا په داخر وختو کې رښتیا و نه وایې او ټول په دې پوښی چې دا یو دروژن انسان ده اخر نتیجه هغه وایي چې د چفلک وساره د وطن اوه پامه حال باندې زما عقیده ده چې باید تر اوسه پوره د دې نه استفاده کړیو او اوس مرتمشوارا دا دا چې د نن سپادو کی د مخکنی تر وطن مشتباحاته غا تکرار نکي او مثبت لاره په سوی ګرځي مثبت انتقارات پر اسواز چې د ملت خپل کی دیول سرکيني دیول صا مې وخته نه اومني او د مورست دعامو کې ګونو باندې را ټول شي او ولز ځان سره شریک کی ولز ځان سره ګټ کی په ټولو کې عمر کې ځان سره یې ځای کی چې د ولسم لا تر ورسره شي د بل طرفه به دا خبره ده چې اوس موږ تعلیم خبره کو دا د ټول جماعت یې ځېبه وویل دا ټول افسر خبره ده دا دروازې خلاص شي چې دنیا په دې پوښي چې اوس افغانستان کې نوې تغییر روان دي رازي ناراضي موږ خپل نوم خو کو به د تاریخ تا... د تغییر کو سره غټ او کورسره نه غډي خومدهغه پیغور درورز به درکې واسو ګور د امریکا رئیس جمهور مونږ ته د بي اتفاقي د پیغور راکې چې بغنان بي اتفاقه د دې سره ده د خو ډیر لوی پیغور ده په بین المللي سطح باندې پیغور ده نو ولی اوس مونږ خپل یو یو لښ کنا کام ته ځواب واندې اتفاقو خدي نتیجې صفرو وسره زو کامیاب وته کامیاب ته چرازو اول خبر یاد د سواله متفق نش ول متحد نش ول یو مت نش ول یو واحد ملت نش بخیر وسې قیصټ لرسياته منه زه تمنو ریدنه کوو زولانه د مخول ادمي ورسته او د خبره داوان توه دوه خبر ته به هم خورا خلاص شریر س بیمارت اوس د لای لوړاندې کوي ل نړي سره تعامل په برخه کې هغه دا چې وای نړي غوړي په افانسن کې لاس پوسې نظام راมายست کی نړي غوړي چې افانسن په کورنی چارو کې لاس واهنو کې نړي غوړي چې افانسن حاکمیت ملي حاکمیت په پختونۍ باندې یوسي همدا دې لامل سوې د چاړي کې هم سړي پړي شوی کنه دوی وایي سمو متوازن اقتصاد مهوار سیاست مختبه او تعامل ته چمتو یو خبراترو ته چمتو نو بيد الله رحمت الله و سلام الله علیکم یو دی دا ډیره ښکولي خبره ده تاسو په نړۍ کې مو ته یو هوا دراوخه چې په ريک څو کلاسونه نه کوي دا, دا روسي او د امریکایانو او چینایانو او فرانسويانو او برېټانویانو شیدي ملګرو ملتونو دایمي غړي دي او په امنیت شورا کې دوی ټو حق لري د دوی ترمن حالات ته وګورئ دا د تابعیل جنجال ده دا, دا تابعې پرښتې وخت نه ده چې انسانان اترمن شتاده کپه دي تورغو بلکې ته ژوند توان ونه لري کبه دغه تورغو بلکې ته د خپل ولس د بچکاولو جوړولو او په عزت ساتلو توان ونه لري نو بیا د ملک مشري مشکل ته په بیاي مهمه مسأله ده دا دا چې داس یو حیواد چې هیڅوک لاس وهنه پکې ونه کی او هیڅوک دا غسرہ بالمقابله تعامل ونه لري هڅوک دا سره ډیپلوماټیک اړیکې ونه لري هڅوک ستا سره نه څو اخلي ونه څدار کی نو بیا خو موګم جوان نشو کاولای همدانن موګلي ډیرو هی وعدونو ته وی چرښ په افغانستان کې سرمایه‌ګزاری وکي همدانن موګلي ډیرو ځایونو ته ورزو او د دینیت موي چې بل آخر تعامل او تفهوم ته سره ورسیګو خو دا غټوله مسأله په دې کې ده فنهړيواله کا چنن فنهړيواله ډیپلوماسي کې چې تدخل کو غټي ونه مانی ستا ګټي نه مانی او دا سنشیکا ولای چې ته د یو نړیوال زواکمن باندې په نفوذا قوت په شکل باندې وو غړی چې هغه ته په امديان د زګټی دارکی نه د بیا معقوله نه دا زمو په نظر باندې په هیڅ زمانه د تاریخ کې کله مساير ژوند بشريات اوس وګوري یا دغین مخ کې وګوري دا سې داور په پکی پا پیدا نه کوي چې متخاصم قوتونه دی وجود ونه لری متخاصم قوتونه بوی متخاصم لوري بوي په اسلام متحارب لوري بوي با لک ان تر ټولو مهمه مسله دا ده چې په هماغه وضعیت کې د هماغه خوندونو د هماغه په اسلام ننګونو په خو کې څنګه ته ژوند کولای شي څنګه ځانته د دیمو شرتوب حق ورکوي چې ورعيت رهبری کې او بل اخرې د دغه بادو حالات نو وباسي دا ګوري په ډیر واضح ډول باندې مو تاسې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی تاریخنا دی صحابه کرامو دی تاریخنا تابعینو دی تاریخنا تابع اتابینو دی تاریخنا د نورو مسلمانو خلیفګانو دی تاریخنا په واضح ډول دا اخصه شو چې هغه د ننګونو سره سره مقابله کړي تاسو فکر وکئ چې کله حضرت عمر رضی الله عنه خلافت کې یو وخت یوه روم دی بل وخت فارس دی ا دې خبر نه ده او په خې لوڅو په ناس باندې ویږي عربان را پورته شوی دی ټول سیستم نه مانی ندې روم سیستم مانی نه د فار سیستم مانی امه په کوم تدبیر باندې حضرت عمر رضی الله عنه الله تبارک وتعالى د مفتد قربان کی بلخره په دی وټور چې دغه سز وکونه راوغور زی دغه یو قوم چې د هر څ سره نوبل ده دینای د هر اسری پر مختک سره نوبل ده دغه بلخره ته دی اندازه رهبری چې د نړۍ قوتونو په ګونډو کې او د سیمو ته اسلام ورسېږي چا ته د مسلمانانو سیره هم ورته نوبل ده چې ورته ګوري <سؤال> <مسؤال> دا مهمه مساله دا چاغوي په ډير ارتباط به نڅه شي کورا ولي وو موږ چې کله ځان ته مسلمانان و یوځل تکله داوي او په اوله درجه کې مقلدين او د هغوي اتبازان بولو دغه زیرکيا او نيبات کار واغله نه لې دغه زیرکيا وترن لاس پغاکته د حضرت <سؤال> خالد بن وليد رضي الله عنه حربي تاکتیکونه نن هم په پوهنتونونو کې تدریس کیږي اما نن ولي مشاته پاتې ولي موږ نه لې سره تعامل نشو کولای ولي, ولي سېوازي داوي چې نه راي د موږ نه غلامي غوړي تاسو باور په الله او کې ده په پاکستان اته می قدرت ته کې نه دي تکښ نه کې چې د غوی سره جګړه ته ووزی ک جګړه ته واتی دا انل ملک اذا دخل قريه افسدوها دا لوی په چالان کې دی سیمه ترانه و تل تورزمه کې در به در کئ مو دا فکر باید هميشه و نه لرو چې بیا جنگي گو بیا جنگي گو دا فکر ولروچ در څومره مړیم چې تر نن نه پرې و دي سلوخت 1500 کالو کې ور کړی دي شهیدان مړی هر څه چا سي ولای اوبه الله تبارک و تعالی حکم تم تنتزری چې الله تصحکم ور کوي د ټولو وینې بیا تکرار نه کو مخ ته خدای جل جلاله او د غیب او وینو د غ برکات د غ وخت د فرصت په لاس را کړای شته یو یو نسبی سیستم مو تاسې لرو دا څنګه هر آرخیس کو څنګه د نړۍ د توتیو نشته او څنګه نړۍ ته لختر لگا دی بلانډه مودیله پارا د ورشتنی اسلامي نظام څه را ور وکړي دا چې موږ په ټوله مسالې کې د هیڅ شي کې د شاسو رجول نشو خو تاسو خو بیا د سیري تکامل ته نه پریږدي خو په استراتیژیک ډول په پو دې پویږي چې کچېره دا سیرامو کماله کا. کچېره د اسلامي نظام حقيقي سره بشريت ورموخه ده خو دا خديګ په هیوادونو کې بیا خلک مسلمانۍ نو د دین مخ کې چې ته دا سیرا وروخه باید ستاپ اپ کړي شي بل ستاپ اپ ستوني باندې پاله کې کودلای شي چې بیا هر څوک راځي د هغه د ناکام مثال هغه ته مونږ دي چې تاسو په تیر نور مسلمانان هم را پاتې دي او هغه دا شی شای, شای وکړي او بل آخر هیوادونه اربادریس ار مخامق کو زما هدف دا دی چې د سي یو اجتبار عمل خدای مکړه و نشي چې د اسلامي امت لپاره پیغور شو د اسلامي نظامونو لپاره د اسلامي تحریکونو لپاره بلخره په نړۍ کې ناکام مثال شو او دوی هم د شای غولي د دریموس علي سره په دي خاطر زويام ادر چې د ما په سینه کې دي د دي تعبير په تريکا و ما چې یعنی دومره سخت کار وکو دومره زیات ورته درد منو چې په هیڅ صورت باندې د امانت چې خدای ورته سپاره لایدي د خپل اهل نه پرته بولچاته ورسره د ریاست من شریف صاحب خير وسيب قاضي صاحب افغانان په ډیرو جګړو کې نړۍ والو قوتونو هیوادونو ته مات ورکړي ده شورويان غلطي مات او خوڑه انګريزان هم راغ امریکایان هم راغ مات او خوڑه خو کل چې افغانانو دوم دی دی هم دومره کسان مات کړل چې کدي سیاست خبر راغره د حکومت ولي خبر راغله ډیرو خوندونو سره مخ شو مثالونه هم ډېر زیات دي بیرته خپل حکومتونه هم لاساوار کړل ولی افغانستان افغانان خلک دي جګړې خلک دي بیا که چې سیاست راځي ډېر زیات ستونزې ورته راایستې کیږي دا یو خورا اساسي برخاسته سوالو چې څنګه ستونزې پومن کړه ځکه موږ په وړځهاد کې یا جهاد اصغر کې یده کې ډېر په اوري جنگ کوي او جنگ ته به خبره د په احساسات باندې ډېر خکې دي خو کله چې به جهاد اکبر ترشه وبکنه کوم او جهاد اکبر د خپل ځان شروع کی ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بینفسه په دفق په قوم کې تغییر نه او اليس او په ځان کې تغییر نه نوې دغه کې منګ ډېر ضعیف نه پر باندې غالب شي هر څه بیا ایرکو ووسنو بیا غیلا د دینکو داغ نه کو د غیلا بای ته زانه چول زانه شو اسدا کولی وله راست شو دا دویم وظیفه زما گچو دویم وظیفه زما گچ جهاد اکبر دا من تر سره کیه دی باند بوختی یا پم دی کی روان یو او کو بار اخ روان کویارک ستر عوامو خو باید را وګورئ دا فکر چې موږ د قرباني ورکړې د ظالمانو څخه قرباني شوې د دې مملکت 36 کال جګړه دي د د کندی پاتې د اعتماد پاتې د توسره درګر د افغانان ټول لوه تل لا کار کارخانه کوو تخصص خالق کوو د تعلیم خالق کوو د اوتل روان دي د نړۍ چاګل د مهارت خوندمیر نه اخلي وکاږي نو دا کئمارات ویسي سخت شيبي دي سخت ورځ دی پات لسی دغه ملکې ان سخت شيبي خو ماني خو خا دا اقل چې ته خو په غي کې ونسې تر تواي چې سپمات دیږي په تابم دیږي چې پتا ته دی پموم دیږي دا څونې کې چې د ولست نه به خبره ولست نن بیکاره دی املس دهنن وګه ده نن او نن بیچاره ده ننیا واسو غناوري نن نس کولای چې د خپل ستونزه لپاره چې مې د سې مرجه ولري چاغه ته دې مراجعه وکړئ چې ما باندې غ ظلم شوه وز د ظلم څنګه رافکیدش باید قانوني دلته د ریکارټي شوه په د ریکار کې کوم قانون د پاس شوی ده ته ته دې شاهد ده زخه دې شاهد نه ځکه دیم حقوقدان په عنوان باندې په افغانستان کې دند تسره کړې دی اول څه دی عمل د نظام د لپاره قانون دی باید تر اول کې د یو قانون را منځته کړو خاص د شریعت قانون د شریعت تطبیق د شریعت په بل کېږي خدای راځني چاره د ټول وضعیت د نن نه حالت د زړه سره منو چې دا ز دند په اړه بیا قوانينی چا قوانين باید د اساسي قانوني د اساسي قانون سره بیا فرق قوانين د پټول دنیا کېسته ز دام د سره منو چې قران اعظم شان من تاسې مؤمن بي دي او رسول الله صلوات السلام احاديث دا تفسير د قران اعظم شان دي خو بیا دو کړي چې دغه پرانایکي اغه پر راکه و ځې قانون قوانين هم وجود ولري <سؤال> بي وځي قوانين او یو ملک د چاره څنګه تاسو سره <سؤال> کوي چې د سواي <سؤال> چې مونږ هیڅ شي نور ننني نه مانو نو باید مو ټرکم سوار <سؤال> نش باید تارکم سوار نش باید د نننن ټکنیکرم د موبایلم باید ونه ساتو د تشو ساته ناشتي د تلویزیون د ساده د زګا د د باندې بل درځته منو که څه په خو سره یویڅ په وړاندسان کې دی لیډر کې چې په سيتي تاریخ کې هغه د وګړو دی داود خان کډه تا ته په ډول په کوه تا کې بهرانيان لاس لدی په چکه کوم انسان وړاندسان کې وخت رسيږي ترشای روسیا ده په چکه مجاهدین جهاد کوي حملات له معلومون امریکا او د هوادون پاکستان ورته وصلې او ټول محیما ترتل په چکه جمهوریت غیبی هم ترشای او هوادونه باید زموږ راستي ټولې قضې بهرانيان حل کړي د ابتکار د حل د مسلې څنګه دوی لاس راوخلو موږ کنا په واسه مونه د به یې مغو ته ورسره به یې مخترح حل کی تر هاغه وخت ته پوره چمو تاسو دی الله تبارک وتعاله تر ټول په لمړنی نعمت چا غیلم د په دې سمبال نشو تر څو چې خپل ځان ونه پیژنو تاسو خدای موږ بخپل خدای څنګه پیژنئ بیا به مخلوق سره خپل تعامل سره کم تنظیم کړي شو بیا بسنګي محتقنين او تشريعه تلال شو بیا به خپل تقنين او تشريعه تنفيذ سره کم کوو د ټول بیا ډیر جنجالي مساله ده تر ټول مهمه مساله ده, ده چې دی مو د تاسو ولس العلمي ولس د بیسوادې کچاپ کې راتیتو د دې سره په خواکي غبار غور سره د دې واد مینا او د دې ولس مینا په داسې کچا باندې بایاد تارویچی په داسې کچاباندی یو یو معیار وګرځي ملی چې هر حق سوق چې په هر قوم پورې ارتباط ولري په هر فکر پورې ارتباط ولري سوق چې د ملی منافی او په خلاف باندې کیږي دا د ټول افغانستان ملی خائن وبلې شي او ولسنو ته هميشه د د کرغېړنه سیره او تاریخ ته تا هميشه د ودا سیرې په شکل باندې د درس او د سبق په شکل باندې پاتشي چې بیا سوق د س کرغېړنه خائن طرف ته الله سبحانه چي بل مهمه مساللات وګوري کلاچی تاسو په خپل سیاسي بصیرات و نه لاري سیاسي او علمي په خواله و نه لاري خپل انساني او په اصطلاح بشري درک او تعمق دوم رقوي نوي تدبرم دوم رلوال نوي چې خپل ځان د غورنې په با ارتباط باندې فکر وکي تاسو چې بیا د بل چا نه د تاسو د ځان د غورنې يا د سیاسي حالت او يا د ولست د غورنې تماتې کوي ز فکر کوم چې دا جنون دی او ده مهال دی او ده شازو معدوم ده يعني ولي ګوریا چې تاسو خپل ځان ته د اخلاصون لار نشئ لټولای د خدای جل جلاله صریح قول دی ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسه تاسو چې موږ د خپل ځان لپاره شلوریت د تغیر شلوریت د اوختلو شلوریت د بدلون سیستم ځان ته جوړ نکو په هېت صورت باندې خدای جل جلاله موختمن او سلوونه کوزی مګ مجبور یو چې زحمت وباسم کار وکړو او د خپل ولست مخلص وزان ته مخلص خپل خدای ته مخلص تر سو هدف ته ورسیګ کنه د هر دا ورته وګورئ شعار ډیر لوارو دا غي فکر د مؤسسينو نه د مخک ټوب کړی دا فرانه د خاصیته یا سلب یا صفر دی هیڅ کله د پنځوسو بعد مرغ ته موږ ناراض ندی سلونه کو زیګو ندی په صفر نه ور پورته کیګو یا په سل کې نه فار له وی یا په صفر کې نه فار پ سل کې مهمه وظیفه افراتی سیستم دی او په صفر کې مهمه هميشه په تفریتی سیستم دی یعنی دا هم وقي ندی دغه لامل شو چې هر شو هر څه مخته دکټې شو په هر زمونه کې مو وغوته وغډیدل مو می لمن افیدا ریشور پر نو دغه شوار په په وړاندو کې قاتل مغ خپل ولستنور د حقی په تعریف باندې د شاو او د باد نوم ورکوله تر پرونو پري تاسو خدای دغه کرغيډونو امریکایانو یو شیت تروریسټ او صبا بي هغه ته دوست نه وي ولې دی مغ ولست دی مغ سیاسي هون دی مغ په استراتحسیه افته خلک د دینه عبرت نه اخلي کدي اسلام پلوه فکر لري کچاپيون دي لکه ترګه ولې دا فکر نه ورته پېدا کیږي او انسان په اسلامي چې دنده غره بیا خو نه چيچل شو بیا بل استعمار وال راجي اما تعریف اخلی په بل شکلیه زرین کوي بیا د مغافونان زنده‌بود او مرداباد ورتوي بیا خپل وطن په کندواله باندې بدلی بیا خپل ورور د غوی د شعار په تعریف باندې واجني زه هم ویلم په موخه کې دغه درایته او د بصیرت د خدای جل جلاله په توفیق پیدا نشو چې موږ د الله تبارک و تعالی او د رسول علیه صلوا و سلام په سیستم باندې بلاخره خپل ولوس او خپل خالق پر د یو تا تعریف ولرو او هیڅ کله د نور قربانی نشو تاسو وګورئ په کوم رژیم کې موږ تاسو حاصل درلو دا کو پیکری دیموکراسي کې تاسو خو خدای مو حاصل ته ورسیل دا وشه د اسلامي مراد لري کوه لکړي واشه تاسو دی ولست تاس نه پښتنه وکي چې موږ په کوم حالت کې ګوریا دا یو حالت چې حقيقي نوي یو حالت چې رښتینی نه ولستر سره ولال نوي یو حالت چې ثاني ولست په زړونو کې ځای ونه لری والله ستوزر هم تاګه وای درکې چې زړګیا ته د ولست د زړونو په واتو کې او دا خطرناک حالاتي و د دې په تداوي باندې د دې په حل باندې د دې په مخنيوي کار وکړو کنوې د دې فرسات شاهدان و وسې چې دا ولې سودا تاريخ باندې متصنه به شي درځه دا منشي په خیرسلامه سي قایس سب سره ول دولس د ضرورت ځان نږدې کو چې د پلوې په کور د نن موږ یو قوی ملي حاکمیت ول روبیل نړیوال سره تعامل توري سوچ د خل نړیوال خو هم وایسي د سي حکومت دو نظام لری چې ول سي پټول مونټر شاو لاړ ده اوس خونه کې چې په دسيسي کتر واچو باید سره تعامل وکړو او په دې رقم خو هم نه کېږي چې وللس یو څو وی حکومت بل څو وی نړیوال هم ایران چې حکومت لوري سره تعامل خبري وکړي <نسخن> ا مرکزماتي څارونکې د ښوښده د دینه باید سپادو د دولس د تعامل په تړاو خبرو دادې چې سمستی نه کې پرونم کول یو خو کنه مکو خوده فوکسبای کو نه وخت یو گفتمنه ملي شرو پله وو هغه عنصر کې سپیڅلوه عنصر کې زه نه وایم چې نن دی هغه زور وا کو سره څوکینه هغه دی هغه وختم راضی به دا هغه سره کېنی خو هغه د دې وطن بچان دي کوم ناګاران نه ګنای کوي خپل جزابه یا په قانون کې نه یا په خدای پاکه هغه جزاو ور کې خو د ولس نه ایستینش په محل د اول مرحله کې گفتمان ملي په کار دی په دې دینه باید موږ هدا اکل شورا ایه اسلامي خبره ده موږ باید شورا ولرو دا غړه شورا ولرو د ولز د خو خلک شورا ولرو ګوره په افغانستان کې د سائن چې موږ لاس د لاس ورکړي یو دغه جملې نمعتمد لاس ورکړي څو قانون کې اوس معیار د اعتماد شخصیتونه دي که څه هم د شخصیتونه دي دغه ته پشمارد خوبیا ملحمد الله په دې وطن کې شتله د دغه میایری شخصیتی د افغانانو استفاده وشي چې دوی د افغانستان همغټه ژوندۍ او هغه ورته پاول سرکدار څنګه د غوړندي د سره یو شورا کې راټول شي او هغه شورا خپل یو حیثیت او اعتبار ورکو چې ووس ولوس راغې را نو مشوره کې د نظام سره یوځو شو یا د حاکمیت سره یوځو شو نو حاکمیت اوس خبره مانی <مش> یو <مش> اعتماد <مش> خپل خپل رامنځته کی د دین به لار شو دا نورم بسپاره کو نورم پر اخو نو کار واه د کار ته وسپارو د دین ورپسې لار شو بیا د قانون ته لار شو قانون رامنځته کو په اساسي قانون باندې کار شروشي اساسي قانون پر سه سفاری قانون دغه دي فاری قانون باندې څه د ریاست قانون شروع کړی دي یعنی هغه بد نه دي ما چې د وزارت مدن کې مول دي د فاری قانون باندې کار کړي او ما افغاني قانون ډېر څه کم تغیرات سره دغه کړو چې داتې څه په هم حال باندې دغه شاندي چې باید قدم په قدم شروع شي او مونږه ورسيګو یو ملی مشروعیت ته ترڅو موږ څنګه په خلوت شي چې دغه بس موږ ټول ورور فکر کوي چې د افغانستان قضیه چی ته ده دوه کې د واشنگتن کنا کنا هم د کابل کې تر هغه وخت ته پوره چي موږ افغانان یا سیاسيون او یا ځمامداران چې اسلامي امارات نن د متسد ملک ځمامدار دي تر هغه وخت پورې چې دا فکر د موخ په کاکاري او سینا کې وي دا کار غړنه او خبيس فکر چې کلون کلون مو په وځو ریډو چې د موخ د حل کېلی یا اسلام آباد یا دوحي یا واشنگټن او یا کریم لن او یا په تلابيب کې دا او هغه ته سجدي کو ک تاسو په دې ولسه او په دې خاور باندې د عزت شپا وکځ مسلمان نه يم تر هغه وخت پورې چې موخ په لورور ته ورور, ورور ونه وي او د افغانانو ترمنز یو حقيقي تفاهم را منسته نشي او د پرادي او د ګوداګي توپ او لاسپوتي توپ او د استخباراتي سيرو په شکل د خپل ورستي قربانهولو ایجنتان ایجنت توپ نه راوونه وزو تر هغه پورې د دولت نه جوړيږي دا ملک په جنجال کا کړوي د افغانستان د حل کې لن د امارات او د دی دیوال سره خېسب دې وو خشي ته اشاره وکړه د ټولو افغانانو سره ناس ته او د ټولو افغانانو لاس زړه لاس تراول مو <سؤال> زور واکي او د ملک چچور کړي اغه ته غوته نه نيشه قسم میله په خدای وکړې دی, دی ول سره په حقيقه دا ول باندې په غيښتنی ونه او زړه ترنج دی کول وشول دی خدای جلي جلاله او په توان او په ځواک او په توفيق می دا ایمان دی چې دغه زورواکي به تاسو رازي او درتوي به چې ګوره زت تسلیمېږم محکمې تم تیارې محاکمې ممکه خنور می پرېږده چې راشم د خپل ولست او د خپل قاورته څومره خاوراز بوي چې دوی قانون ته غوړه کیږي او بل اخر ولست دی ميران په صبا باندې ورتهوبنده ورته وي چې مستثنه به نه وکړه او د دینه study was Jules راغنده او یو سلیم ولص په شکل دیو دبل تا ژوند وکړو دیو ولات نه بل ولات د شپې او د ورځې سفر وکول شو الحمدلله نن د غفزه حکیمه ده د خدای د دې دغه نعمت لوري نه په دې ولسمه د کړی دا راشي دا ورته ابدی کو راشي دا ورته د نورو استخباراتو د لاس واڅولو فرصت وګرزو راشي ورته د دې دغه قراری نن داس کار واخلو چې د دوی د پارا کوم شيطانی او استخباراتي پلانونه چې د تاریخ دی وګډول لپاره ته جولکیږي په غیبونه کار کی د د خل سن باندې له هوکد خلق <سؤال>: په مرسته باندې <في> او د الله تبارک وتعالى په هدایت باندې د فرصت کده لاس اور کو زما په نظر باندې خیبات تکرار نه درجاته من شي په خوسه قیصو سي خبر راخلو خو هو وطن درو جغرافیه لري او افغانان په بدخلکنه خلک دي طالبان هم پر دین دي دمدغه وطن خلک دي څنګه کویڅه بلتغي خلاصو خبر یو کو تفاوم کو وطن خو هم دي دجرګو دي مرکو وطن ښ خبر لرو متصفانه چې د جغرافیه سياسي موقعیت <coughs> دا د ټول ملکونو د منافی او قربانی شوای دي نو زه منګه خوارتیا ته ضرورت لري چې څنګه وکولې شو چې منګه د دې سموقیات نشي ټول دنیا د توجه ورده د دې لپاره د زمي استعمالو کو به ترینه خبره ده چې د مليوالین شروع <coughs> <coughs> uh, اول د خلکو مغزوباندی حکومت نه کی څنګه چې مزبواله ظرو به باندې حکومت د خلکو په زړونه کې ځای پیدا کوو د خلکو هغه وخت چې زړونه کې ځای پیدا کوي چې د وللس خبره واورو چې ولسم څو واړي ولسته کینو او ولسته هرڅه بربند کو چې دغه میکړي دغه غوړم چې وی کوم څامه مشورات څه ده چې د سرپټه خبره ای او هیڅ په دې باندې پوي نه چې زه څه کې نن څه څه سبا څه بل سبب روان دي چې اوس د هېارې کې چې واقع نو د څنګه په دې باندې قضاوت کوی چې څنګه په دې باندې فکر کوی چې نه په محال باندې د یو خبره چې دا مونږ وروما بعض وخت د جمهوریت سره دا چې مونږ مقایسه کړي دا چې زوړ ته هم چې ستاسو اسلامي امارت ده دا خو یو لوی فرصت ده تاسواله جمهوریت سره مقایسه کوي دا خو د جمهوریت سره غیر قابل مقایسه او خبره ده رازې وزن جوړ کړي د اسلامي اصول او اساسات پر بنا باندې چې ملک او مؤسسات په اسلام په اساسات باندې په بنا باندې ګوره چې مخک د وشمسبو له چې د اسلام نن د غزېتاره رسیده لکه الحمدلله موږ هم تاسې د نعمت نه برخوردار شي د د د کوم جزیرې نه را پاتې ده او څنګه وشه چې د زیتاره ورسیده او خبره دا ده چې د ځانې شروع وکړه د حدیبی صلح به زه درته وایم چې حدیبی صلح کې سونه نه تطبیق شې رسول <سؤال> الله صلو الله علیه وسلام په خپل لاس باندې د دین ته څو چې یغه جاري مقابله چې تاسې د ار رسول <سؤال> الله <سؤال> د موږ د پارانه نو د خپل <سؤال> لاس هغه ایستکه نو ان تطظیری موجب د دې شو چې دې به جنگه مکه مزامیتو داخل شو الته دغه وضعیت د دوی د رویه د دوی اخلاق د دوی کردار د دوی موجب د دې شو چې دې کفار الته مسلمانان ډیره زیاته مننه په آن استاد بوهان ګل رحمان قاضی صاحب د اساسي چارو شونکې محیبولا شریف صاحب او هڅو وکړي چې زبیول الله مجاهد اسلامی مرتواین هم لزان سره ولله خو د زین وسوز لکبل لمکسرا وسه ښه زما د لنډو کیسو ملته تاسو ته مهمه ونړی مانه کومټر بیا تاسو ته دوه خبرو تاسو پلی یو به خون کې خدایبند نس بار خو خو لاړی